دورو سوال کړي چې ما دا اوریدلې چې مسلمان ودنی کړي نو جنت ته نشیتلې ایا دا خبره صحیح ده کنه او بل دا ولې وې نشي کېدې چې سړی دی تقواداری او د دې ودنی بل مسله په دې سوال کې کړي دا وی ایا دې نشي کېدې چې سړی دی دینداری او د دې ودنی په سوال پوه شو وی ما دې اوریدلې چې ودنی جنت ته نشیتلې موږ سره هم ډیر شي نه شي دا خبره دې شي ډیر دې جنت نه گزار کړو جنت داخلی دو دا پر پا شرط کی دا شرط نه رغل جیده بواد اولانی مسئله کو دایت او چیو سڑک کل پا زن بندی یری او ایمانی گرد وڈکی گی نو بیا پا دا واجب دی چی دسو کی دی وادو کی او کده گناونو کی پریوز واده نکی دی گنانگار دی بی دی گنانگار دی دویم سوال دا کرده ولوی نیشی که دی چیو سڑک دی واده نیو تقوی دار دی من گوی دا کی دیشی کو نادرن دیر لگ بیدی لکه عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ یو کس تویلو وی وعده دیشتی اگوی نا وی ما یمنعو که الا عجز او فجور دو کی یوی منع کرده ایت دا وعده نا یخو عجز طاقت تی نرسی دا وعده او سید او یا فاجر و فاسقی بل سب گناهون که زک وعده نا که نو من کم دا کوش دو خبر نادرن ما داوی که نادرن چی او سڑه با وعده بینی دا با تقوادار و دیندار و دیدل است دا وعده با جدا مسئله دا اگر که په شریعت کې دغه رهبانیتونه هم نشته د تصوف ولا مسلک او مذهب دی چې واده مکو چې دین دینه خرابي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو لس بیبیان دی او غیر دیندار او امام دی او صحابه کرام یعنی د شمار یو څو صحابه کرام د نیم چې واده نه دی کړی د نیم ما ام د شمار یو څو صحابه کرام د سیدی چې یو خزه کړي دا بس نور اکثر سلور دری سلور دری دوا سلور دری دوا نو که چرته د دینداری دا چې واده مکو به او صحابه کرام و دونه کوي ها بس صحابه کرام راغلی او پیغمبر صلی الله علیه وسلم به اجازه ته غستو چې کته اجازه ته راکې موږ زین خشی کو د شهوت په ختم کو پیغمبر صلی الله علیه وسلم منه کو چې دا که څه خبرې په اسلام کې نشته نو ضرور وی چی ولی دیش دیدی که دیش شدی دو وادنی دی تقداری مگه کی دیش خدا نادرن نور چی وادنه کی نو یا خو اجازه دی پیسی نیست او یا فاسق فاجر دی اکثر دا بیماران چی پر نور فحشیانو که اختی دو مودون نه کی الله دی مگه ساتی دا فحشی نه خودیش سری به زورت نلری دیش دیت چی او خزر اولی کورتاو نه اگر سنوری لاری کولاو